كلفة مكة شريفي كيشي يدليي إمام شافعي دي نوبيا سيدي أو كو إمام غدغا إدا شروع كيش كدا ورقة طلاق دروسو پر دا جينا پاكي نوا شروع سوي اگر چه طلاق بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد يوسف مسائل جي داغ جوابونه جي پشتن سوي جي وڑنو خوندو دا سوالونه کړي جي استاد سره به شیر کو اول مسله دا پشتن سوي ده چې زه د مازګر منز په ساعت کې اذان وسی هغه شافعي وخت جي نو که زه پر هغه وقت باندې لمونځ وکم نو دا لمونځ مې صحیح کیږي که نه صحیح کیږي په دې کې علما دا وایي وایي که یو شافعي امام یې په هغه پسې ته لمونځ وکړې کله په مکه شریفه کې چې یې عدلی یې امام شافعي دی نو بیا صحیح دی او که امام ته په امام پسې نه کوې بلکې خپل لمونځ کوې نو خپل لمونځ ستا لمونځ نه صحیح کیږي ولې نه صحیح کیږي په دې سم نه صحیح کیږي ګوره که تا د مازګر لمونځ نه و کړی د حنفي دغه په حساب د ماپښین لمونځ نه و کړی اته وایي چې در هغو د مازګر لمونځ شروع کیږي نه د زما لمونځ د ماپښین زه کولی شوی خو دا مسله ده نو در هغو خو ته کولی شوی نو که ته شافعي وخت راواخلې او تا د ماپښین لمونځ نه یې کړی نو خو لمونځ یې قضا دی د ماپښین نو ته داسې نشې کولی چې یو ورځ لمونځ د ماپښین ناوخته سو پر حنفي وخت یې وکړې چې د مازګر لمونځ ناوخته شروع کیږي او بله ورځ بیا ته راولاړ شه چې راسه نن د مازګر لمونځ پر شافعي وخت وکړه لمونځ وخت دې شروع سو نو که ته د شافعي وخت سم بولې نو ټوله پوره شافعي سه داسې مه کوه چې نن نیم حنفي یې نیم شافعي یې نو چې په شافعي وخت باندې لمونځ کوې پوره یې وکړه البته بعض وخت په سفر کې علما نه کې اجازه ورکړې ده چې یو سفاری رواني د شاپۍ پر وخت چې مازی وکړه مګر عمومي بالکل اجازه نه ده لمونځ نه صحیح کیږي بله مسله دا راغلې ده چې د قضا لمونځ طریقه ده اکثره خلک دا پوښتنه کوي ګوره د قضا لمونځ دوه رقمه دي یو که پر تا باندې لمونځونه باندې دي در هغو چې ته قضا که پر تا باندې لمونځونه باندې نه دي هېڅ لمونځونه نشته درسره پر تا باندې نه دي نو که چې لمونځ قضا سو در هغو چې د قضا لمونځ ونه کړې د ادا لمونځ نه صحیح کیږي چې دا وخت چې رالی بو البته که د ادا وخت هم بلا اوس قضا کیږي نو اول هغه وکړه بیا قضا وکړه که نیکه وخت چې پاتې اول به ته قضا کوې بیا به دا بل لمونځ کوې ادا که نه لمونځ نه صحیح کیږي یوه خو دا خبره ده دا په هغه صورت کې دی چې پر تا باندې لمونځونه نه دي باندې او که پرتا لمونځونه باندې دي د پنځو شپږو بالابود لمونځونه باندې دي که در پنځو لږ باندې دي جلا خبره ده هغه خو نو بېرته به اول قضا کوي او که در پنځو بالابود لمونځونه باندې دي نو په هغه صورت کې که اول ته ادا وکړې بیا قضا وکړې هم پروا نه کوي نو دغه د طریقه ده د قضا بل پوښتنه دا سوې ده چې روژه دا پرز روژې زما سه قضا سوي دي نو اوس زه قضا نیسم نو په مابینځ کې راسه پاتې سې ګناه خو نه لرې ګوره قضا دوه رقمه یي یو د کفارې یو د هغسې د څه قضا سوي یي د قضا روژو کې په مابینځ کې پر کوم راسې پروا نه کوي البته د کفارې روژې کفارې روژې چې شپېته روژې دي په هغه په مابینځ کې یو هغه د شودو نه جوړې چې هغه جلا خبره ده هغه علاوه که چې په مابینس کې ماتې کړو بېرته به د سره شروع کوي دا د قضا روژې مسله ده او د قضا روژې دا مسله ده چې د شپې به نیت کوي که د سهار سو بیا چې نیت کوي دا نه صحیح کیږي البته نفل روژه صحیح کیږي که چې شی نه وخوړلې مګر قضا روژه هغه به د شپې سلا نیت کوي بله پوښتنه دا سوې ده د عده طریقه څنګه ده او وخت یې څه مهال شروع کیږي نو چې خاوند را ولاړ شي خپل میبرنې ته طلاق ورکړي نو چې د جې ناپاکي شروع شي د میاشتنه نه جوړې شروع شي د هغه وخت څه دغه دغه عده شروع کیږي که ده ورکړه طلاق دروسو پورې د جې ناپاکي نه وه شروع شوې اگر چې طلاق یې ورکړي عده یې نه ده شروع شوې عده یې هغه وخت شروع کیږي چې ناپاکي یې شروع شي د میاشتنه نو یوه میاشتنه او یوه دوه درې میاشت
دری میاشي به دا حیث ورته وایي دا به راځي درې سره به پوره کېږي بیا نو دا یوه عده پوره سوله چې خاوند طلاق ورکړي البته چې خاوند وفات سي هغه جلا دی هغه څلور میاشتې اولس ورځې دي زموږ چینل د سره سبسکرایب کړي دا به ستاسو زموږ سره ډېر مرسته وي سپورټ به وي په صدقه جاریه کې به تاسو هم شریک یاست د نورو سره دا ګروپان دا دغه ویډیو شیروي الله تعالی دې ستاسو زموږ دنیا هم ناسمه کړي آخرت هم ناسمه کړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.